جي ده بس ولا شوق مي وسرا وركوالينا ننا وركي والينا خنو الحمد لله بچپن خو ماڑے سبق او ديني صاحب سرا او دنیاوی صاحب سرا ما تعلیم کڑے دے کنا لگا نو بس ز چیر لما وی چیر بس دا لک شانتی او ریکارڈنگ دو دی دا چزو کمنو بس دا پی سی ضرورت می دو بس دا ختم کنا وہ زما دومره شوق پیدا شو ا مجبوری می محل شو بس دا سیس بس بیا دی کی چی پکې ون خط واپسی گران شو ذاتی جون باندې خبر کو وعده کو دن مو شی زه خو د بچپن نه جانګیر صاحب ارباز خان شولو نادیا ګل میډم شولا هغې نه علاوه چې شو دغه شاید صاحب شولو او کافی نور بس دا به بچپن من نه به مونږ داسې ځونه کتل او ډېر شوق به مو چې دا به مونږ څنګه ګورو ملاقات به دوی سره مونږ څنګه کوو لکه فور ایگزامپل مونږ دې سستر شو بیا نشې تماشې یو شي هلته فضول ګرځېدل او فضول حساب زموږ صرف دا وي چې یاره او سونګز مونږ مې فی الحال ماډلنګ مې پکې کړی دی آواز مې ماشاء الله داسې دی چې سونګ خو زه په خپله نشم کولې دل بټی کو خو چې سور دی برابر یو سور خو زما ټوشته باندې بزان پوهه کنه زدا کړو او جی نو بس دا غي سونګ سره مې شوق نشته دی خو کوشش کوم چې اسې ټرای به و هم کې دې چې کامیاب شم په دې دل سوز ولي لیکل مقصد څه دل سوز د معنی پته تا ته نشته نه معنی را ته پته نشته دی او هغه ز ته په سر چانه کوم چیر د دې څه مطلب دی دور را ته پته رچ دل سوز اس رسوان دی آی تھنک او نور باندې خپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگرو وقار جانی مد قرار ٹی وی سرام آپ پروگرام فن او جون کی او پرانی پروگرام کے را سرام یو نو فیس نو مخ یو نو ہنرمندہ یو داس آرٹسٹ چاغی خپل بنیاد مطلب دا پی ٹی وی نہ کے خو دے دے او وقت پو وقت یوٹیوب دپارا چکم ڈرامی دے پاگے کہ ہم کار کئی نوری خان قدر منو د نوري خان سره به د دوی په فن د دوی په ژوند باندې تفصیلی مرکه کوم نوري خان ډیره زیاته مننه کوم چې دومره مصروفه وخت کې تاسو زموږ په پروګرام کې میلمانه شوې پروګرام کې د هرکلی ویم ستړی مشه السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې جی تاسو ښه شکر دی الله رحم دې تاسو ښه شکر دی ټول ژوند څنګه تیر ماشاءالله سره خو ټیک روان دي نوری خان سا سخپل نوم دے جی جی زما خپل نوم دے بیسیکلی تاسو یاد کم دے کور کلی چرتا دی پشاور پی خبر جی جی پی خبر سٹارٹ نا پیلتا سنگ راغ لے جی دا بس ولا شوق میں وسرا رکوا لی نا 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 وڑو کی والی نا خو نو الحمدللہ بچپن نا خو ماڑے سبق او دینی صاحب سرا او دا دنیاوی صاحب سرا ما تعلیم کرے دے کنا لگا ایجوکیشن تاسو څومره دی ما سیکنډ ایئر کړی دی سیکنډ ایئر دی قران سبق مو ویل دی قران سبق خو ماشاءالله ما ډیر ویل دی بیا څنګه فیلډ ته راغله مطلب تا ایجوکیشن ته چزو ګورم بیا مطلب تا دینی حوالے سره خبر کړه بس سه حالات نو بس حالات د وجه کنه انسان دی چینجینګ زرال نو بس نوری خان زیات ما وکتل استانه مخکم چې ما کوم انټرویو کړی د فیمیل چې کوم جنہ کې دی هنرمندانه دا غوي شاته ډیر زیات مجبوری زیات جنکه چې کوم دی فیل تر اغله سو وجه کی دی شي بس د هر چا خپل مجبوری وی کنه او زما هم د سه وړه شانته مجبوری و ما وی بس دا یو لک شانته بدی کی کارو کوم بس پری به دما خو هغه سیس دوم را زیات شو چې لکه اوس ز بس اوس نشم نشم پری غوستي اس زما ذہن اس میں اسے شوق پیدا شے دے اس دن چھ کھڑے کار بکیو کما پروفیشنل اس پیشہ شو جی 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 بس اس اندا غی صاحب دے نو بس ز چہرہ لما وی چہرہ بس دا لک شانتی او ریکارڈنگ دوری دا چھ سو کما نو بس
دا پی سی ضرورت مې دی بس دا ختم کنه وغه زما دومره شوق پیدا شو ا مجبوری مې محل شو بس دا سیس بس بیا دی کی چی بس پکې ون خطه واپس ګرانه شو ډیر ګرانه شو اوس مې سره دومره شوق پیدا شو دی کار مې د پی ٹی وی ناول سٹارټ پی ٹی وی نه مې غسه دی نو اوس پی ٹی وی تر چا پترو باندې تلې و څنګه تلې و بس قسمت خبرې دی نه جی کور کې نور سوک سوک دی فیملی کې فیملی کې ټول همیم دا بوم دا خویندې رونه میم دي خویندې خو واده یو ټوله نو رور هم دی او دغه دی بس کور والا ستا به د کار خفه خو نه دي مطلب هغوی سپورټ مرسته درسره شته جی جی سپورټ کوي هغوی بالکل سپورټ شته دی اول نه خو شته دی اول نه اول لږ حالات ډېر زیاده مشکل وو تا وخت یو خبر کړی زما شو خدا سي به سوک لیدل قتل سینیئر هنرمند اداکاران چې دا غونه تاسو مطلب متاثر وي زه خو د بچپن جانگیر سي ارباس خان شولو نادیا ګل میډم شولا هغه نه علاوه چې شو دغه شاید سیب شولو او کافی نور بس دا بچپن من نو موږ دا سيزونه قتل او ډېر شوق به موږ دا به موږ سنگ ګورو ملاقات به دوی سره موږ سنگ کوو دوی سره به موږ سنگ خبرې کوو پکچر خو ډېر لري خبره وا نو اوس ولا غوي سره کینو پاسو غف غوي سره کار کوي مطلب بالکل غوي سره موږ اوس کار کوو نو بس ولا سو ايو ذاتي جون باندې خبرې کوو واده کوی دن مشوي جی جی زما واده شوی دی جی زما واده شوی دی او بس خاون طرفه سم مسئله خو نشته نه نه هغه سپورټ کوي زما او بار ما هغه کول پکې دي ستا کور ول ستا په کار باندې راځي جی جی هغه زما خو سپورټ کوي جی سو بس تاسو وی هغه غم لکه زما بهترې د پاره ویلې همیشه د غلط چیز نه منع کړې ما هر چیز اوایډ کوي کنه غلط چیز اوایډ کوي نه منی لکه فور ایگزامپل مونږ دې سستره شو بیا نشي تماشي او شي الس فضل ګرځېدل او فضل حساب بس مونږ صرف دا وی چیرې ډېر لک خلک چې هغه دا فیلډ بدنام کړ نور کدا کار صحیح طریقې سره کول پګن بیا خدي بالکل بالکل ستاسو دې خبره کې شک نشته بالکل دغه سیدا د انسان پورې د کنه چې خپل کار څنګه یوز کوي خ کار هغه بدم جوړول شو د بد کار نه خم جوړول شي اوس په وخت اوسم ډرامو کوم کار کوم یوټیوب لپاره فلحال خو زما سٹارٹنگ دے کنا ما پی ٹی وی کے پروجیکٹ کو او غین علاوہ چ دے ما دے کی خان کو بل دے کی خان س فلم را روان دے غوی رات ویلی دی گورو انشاءاللہ او س سونگز مونگز میں فلحال ماڈلنگ میں پکی کڑے دے آواز میں ماشاءاللہ دس دے چے سونگ خو ز پخپل نشم کولے خو افر رات شے دے چیر سونگ سنگنگ کا او आवाज غوی د لبټی کو خو چې سور دی برابر یو سور خو زما کړشته باندې بزان پویا کنه زدا کړو او جی نو بس دا غې سونګ سره مې شوق نشته دی او کوشش کوم چې اسې ټرای به و هم کې دې چې کامیاب شم بږي سو ارمان پزړه باندې بس دا فی الحال هم دا ارمان دی ټو ارزه مې ټرای کول وزا یو سونګ پاتې دی چې आवाज هم ا قدرمن سونګ چې تاسو ته پته ده سوشل میډیا د ور دي سوک یوټیوب باندې کار کوي د شان سوک فیسبوک باندې کی زیات تر موږ چې فیمل کې میجینا کې وګړه غوي ټک ټاک باندې کار کوي ادا شان د نور خان هم سټ ټک ټاک ما کتلی چاې کې د پاک ټک ټاک ټایټل باندې اکثر دل سوز لیکلی نو نه بدا پښتنه هم کوم چې دل سوز لیکلو مقصد سره نور خان درته و چې ټک ټاک ته سمره وخت نه کوي چیز خو ډیر ټایم نه کوم کال نیم به کیږي خو یو آی ډی می بنچې دا مې اوس بیا دوباره سٹارټ کړی دا دا ویډیو غانو کو تا اکثر دل سوز لیکلی ولې دا جی نک نیم می سٹارټ کړی دا ما یو مرګره دی خو سپورټر هم دی او بس هغه دا وجه بس دا یو نک نیم پکې لیکم نو دا هغه په فرمایش لیکي غن خپل د زړه دا غره خپل سایډ نه ماشاالله ډیرم سپورټ کوي کنه ډیر زیاده سپورټ کوي نو بس زړه نه ولا لیکو نک نیم ولا ورکو نو لکه ما ته بخپلم د دې میننګ نه راضیا دل سوز زمانه پته تا ته نشته نه مانی را ته پته نشته دي او واقعي ز ته پوس هر چانه کوم چیر د دې څه مطلب دی دومره را ته پته رچ دل سوز س زړه سوان دی آی تھنک نور باندې خپکی آی تھنک نور احساس خو زور سره اوس اکثر مینم واچو ما دا د مین احساس قدرمنو دا نوري خان چې سره دا غي په فن جون باندې خبرې وشو عام جنرال پښتنې مته هم کړې څنګه تاسو تما سٹارټ کیو چې اکثر مونږو ګورو زیات تر چې کمی جینا کوي دي راغلي دي نو هغه سره مجبورې د وژن راغلي ډیر کم خلک دا سري چې مطلب هغه
پېښوارانه پروفیشنل د پیسو لپاره راغلي چې زه د کار کوم خول مجبورې او بیا د فیلډ ته راننو جنو خامخا ظاهره خبر ده چې هغه بیا روزګار شي دا غینه بیا چې کم دی او واپسی ګران شي بهرحال نور خان د خپل مقصد کې کامیاب وګرځي او الله دې وکړي چې مطلب کم اکټ کوي یا مطلب چې کم فن کوي چې هغه ښه طریقې سره وکړي قدرمنو اوس ورکه خپل قربو کرځاني اجازه تر بل پروګرام پورې خا د آباد وسه د الله په امان.